لاست خلاص کمپا چې څومره زور در کې وها اوله پنځه طالبان ختم کا بیا پاس لګ دی افغانستان خبره کا په من باندې دوچې امریکا ته افغانستان ته چپ غوري فوجونه دې باسه پرزان دې پستور دې باسو مونږ سره لا کابلی سکونه ستا مونږ سره لا فدايان ستا مونږ سره هغه ځوانان ستا چې نور په مونږ تړي مونږ له مرګ نه نه ډارېږې امریکا دې مرګ په وسایل مونږ مه ډاروه هغه کوم شیونه چې وژل کوي هغه مونږ خپله سینو پورې تړو نو مرګ نه به څه ویرېږو لاس دې خلاص د دې خبرې غږ به هم درنه غازیان انشاءالله په بګرام کښې واسنه که سبا په پاکستان باندې بد حالت راځي خدای دې نه کړي زه در سره ولاړ یم مونږ هرې قربانۍ ته تیار یو امریکا نور نه شي پاڅېدلی مونږ دا اور ماته کړې ده په هېچا به امریکا نور په بدماشۍ وار نه شي نن چې پاکستان ته م سر ټیټ کړی ایران ته م سر ټیټ کړی دا دې څو کسو طالبانو قرباني وسې نن امریکا نیست او نابوده ده نن هر څوک پې باندې بدماشانې کوي مونږ څوک د ګل خان او د پښتون په نوم نه شي بیلولی د پنجابي او د افغاني په نوم هم نه شي بیلولی تاسو دوه زره کیلومتره لرې امریکا غلامي کوئ مونږ چې دواړه دلته اوسېږو دواړه ورونه یو بیا مونږ ته غلامان وایي که تاسو نران یئ رښتیا د پاکستان خلاف یئ ورسئ د قائد اعظم په نامه روغتون د کابل په زړه کښې جوړ شوی هغه اول وران کوئ بیا د پاکستان امبسۍ ته لاړ شئ چې کوم خلک پاکستان ته د بیماران راځي ویزې غواړي هغوی ته هسپتالونه جوړ کوي هغوی ته معیاري روغتونونه جوړ کوي دغه خپل خلک چې د پاکستان د سفارت شاوخوا د ویزې لپاره لاشونه په هلته پراته دي د هغوی غم به وکړئ بیا له پاکستان سره دښمني وکړئ تاسو د هېچا د دښمني نه یئ تاسو غلامان یئ تاسو د پاکستان د دښمنۍ خبرې کولې خو اشرف غني د ځان سره ښځې پاکستان ته راوستلې دی د چشي لپاره راوستې وو ګلبدین دې راغی همدغه جلچو دې سر ټیټ کړه تاسو به خپله غلامان یې بل چا ته غلام مه وایي هېڅ وخت به مونږ د چا غلامي ونه کړو چې د امریکا غلامي م نه ده کړې نو د بل چا به ولې وکړو ډالر ورکوئ شنې ډالرې ورکوئ تاسو یې په اروپا په امریکا کښې غلامان کړي یئ دلته راځئ د امریکانو تر څنګ ولاړ یئ د خپل افغاني کور پې بمبارې خپل د مسلمان ورور جومات پې بمبارې دې نه غټه د دېو غلامي کومه ده چې ته له امریکایي اشغالګرو سره شین سترګو سر سترګو امریکانو سره راځې د ما په کور چاپه اچوې پښتون ورور دې په شهادت رسې زندان ته بې کور یې ورانې ماشومان یې په شهادت رسې تور سر یې بې عزته کې او ته مور دګه ورډې راډې ورته ګورې امریکان دې په څاپېړو وایو ته ورته یې لاس مه اچوه ډېر دې افسوس جای ده شرم کوې حیاتانو اروپایي سکشویانو راسئ نن د ټرمپ د خبرې جواب ورکوئ د دې جواب ته هم طالب یوازې پرېښی دا طالب ته نه د افغانستان د طالب نه ده دا دین او دا اسلام په ټولو باندې حق لري دا ته نه د طالب دین نه ده دا قرآن چې په بګرام کښې په ګولۍ سورۍ سورۍ سو دا ته نه د طالب دین نه ده دا قرآن کریم د پښتون او د پنجابي ده دا د عرب او د حجمو ده تاسو دې بېغیرتو نه کړه اروپایي سکشویانو دا طالبو چې له قرآن نه د دفاع په خاطر باندې سینه سپر کړه دلته د نبي علیه السلام کاریکاتورونه جوړ سو د بګرام په جیل کښې په قرآن کریم باندې امریکایانو او دسمات ته یې وکړه د تاسو ضمیرونه به کله راجېږېږي امریکا څومره ظلم وکړي چې تاسو جهاد وکړئ امریکا څومره دین ته سپکاوی وکړي چې تاسو جهاد وکړئ افغانستان کښې په کلیسکي باندې کلمه ولیکله دې امریکایانو چا ورته ونه ویلې ولې دا دین ته نه د طالب دین نه ده دا اسلام ته نه طالب پسې مه تړئ طالب داسې سینې پورې بمونه تړي له دې دین نه دفاع کوي او تاسو ورته پنجابۍ وایي شرم وکوئ دا دین در باندې حق لري د الله حضور ته به وړاندې کېږئ قسم په خدای کوم امریکان خلاص کړي هماغه د رسول الله شفاعت به یي خو تاسو دې محرومه یې ځکه تاسو په دین غیرت نه کړه تاسو د ډالرو غلامي وکړه تاسو د امریکا او د اروپا د پاسپورټ لپاره مسلمانانو ته بده ورځ وویلې تاسو نور نه شرمېږئ نن د ټرمپ جواب